हर किस्म के इस्लामी बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना मोहम्मद अनवर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क़ाल अल्लाहु तआला नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस बिमा औहैना इलैका हाज़ल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरमो, अल्लाह ताला द सय्यिदिना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और द हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दे द्वाड़ो वाक़यातु ज़िक्र अल्लाह ताला सूरह यूसुफ सूरह क़सस के अल्लाह ताला की और द दे द्वाड़ो वाक़यातु माबैन के अल्लाह ताला यो मुनासिब रब्त हम बयानवी। द दे द्वाड़ो वाक़यातु माबैन की ढेर शाइस्ता रब्त है। द यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़या व नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम था हगा वक्त बयानवी नबी अलैहिस्सलाम पर मक्का की दी और द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़या पर सूरतुल क़सस की द हगा वक्त बयानवी सी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मक्का की और द हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द ज़िंदगी सर द दे द्वाड़ वाक़यातु कम ताल्लुक़ दे द दे हम इस ज़िक्र को यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़यातु की रब्त दादे। द यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़या अल्लाह ताला बयानवी द प्लार ज़ख़े शुरू की इज़ क़ाल यूसुफ लिअबीह। द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम द वाक़या ज़िक्र अल्लाह ताला द मोर सकी व औहैना इला उम्मी मूसा। द यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़या की यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर मोहब्बत ज़्याद सोक की प्लारी की अहब्बु इला अबीना मिन्ना और उन्हें गवाही वर्की ल मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर मोहब्बत ज़्याद सोक की मोरदा अल्लाह ताला फरमाई ला तखाफ़ी वला तहज़नी और दगरंगा रब दी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और रुनु बोते ल सय्यिदिना याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जुदा की और बोते यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सा उबोत वाचुई व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब यल्तक़ितहु बादु सय्यारा। और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोर और खोर द योड़े दरिया पोबू के वाचुई फ़अल्क़ीहि फ़िल यम दरिया पोबू के वाचुई द्वारा जुदा सवी दी यौ ल मोरा यौ ल प्लार और द्वारा तलली दी यौ द सा उबोत तलली दी सात्या चवले दी वरुणु और बलिस कम दी उबोत चवले दी द दरिया उबोत डेर मुनासिब रब्त और मख्ता यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम लसा सखा द यौ काफिले वाला स्कंदी अगराजी अगैरा बासी क़ाल या बुशरा हादा गुलाम व असर्रूहु बिदाअह। और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम द फ़िरऔन आल फ़िरऔन सिकम दे अगैल उबो सराबासी फ़ल्तक़तहु आल फ़िरऔन सुमरा मुनासिब रब्ती हालांकि दे द्वाड़ वाक़यातु माबैन की डेर अरसा डेर घटा ज़माना दा यौ निम सल काला या यौ सर शपेता काला दा द दुई दो माबैन की दुमरा वक्त तेर सवाई दा दो वाक़यात माबैन की दोनों वक्त लरी। यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिकला मिस्र तराले नो ल मिस्र ज़खा अजीज़ मिस्र कोर लबी और वशज़त दावी खपली शज़िता सी आसा अन यनफ़अना और नत्तखिज़हु वलदा करीब दा केदल ऐसी मुश्त फ़ायदा मिलाव सी लदस या मुश्कल जोई से जोक दगा खबर की द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर बारकी द फ़िरऔन शज़ व फ़िरऔन तवी ला तक़्तुलू असा अन यनफ़अना औ नत्तखिज़हु वलदा। सुब्हान अल्लाह, डेर अजीब रब्त दे दोड़ा माबैन की और बल उगर अजीज़ मिस्र हम भी औलाद दे और फ़िरऔन हम भी औलाद दे और द द्वार तरबियत अल्लाह ताला अजीम घरानों की दे दुनिया पर इतबार बांधी दे द्वार घट कोरनो द्वारा द बादशाहान कोरनो दी द बादशाह पर कोर की द्वार अल्लाह ताला लोगी अल्लाह दी द्वार से सिकम दग वाक़यात सवी दी
دوی دواړه بچپن دی، د دوی دواړو دا هغه وخت دی چې دوی الکان دي. د هلکینې په دور کې د دوی دواړو سره دا واقعیت پیښ شوي. او سیدنا یوسف علیه السلام په حق کې چې کوم ګواهي ورکوي هغه د عزیز مصر له طرفه له خاندانه دی. هغه وشهد شاهد من اهلها د زلیخا له خاندانه څخه دی. او د موسی علیه السلام په خلاف چې ګواهي ورکوي هغه د موسی علیه السلام له خپله خاندانه دی. ان الملأ يأتمرون بك تريد ان تقتلني كما قتلت نفسا بالامس. د خپل خاندان سره سړی ګوي. موسی علیه السلام لس کاله تللی دی مدین له د شعیب علیه السلام خدمت کوي د کور. یوسف علیه السلام لس کاله جیل تللی دی. قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیه. ډېر شایسته رب دی د دې دواړو واقعیاتو. او د دې دواړو واقعیاتو نبی علیه السلام ته الله تعالی بیانوي هغه وخت چې نبی علیه السلام په مکة المکرمه کې دی او د تسلی دپاره. ځکه نبی علیه السلام په حق کې الله تعالی فرمایي په سوره کهف کې او دغرنګ په سوره طاسم میم کې شعرا کې لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين فلعلك باخع نفسك إن لم تكونوا بهذا الحديث أسفا. نبی علیه السلام ته الله تعالی تسلی ورکړي چې ته دومره قدر ځان مه غمګینه کوه، دومره قدر ځان مه غمجن کوه چې دوی ایمان ولې نه راوړي او ته ځان په پریشاني کې اچولی دی. الله تعالی تسلی ورکړي. او د مخه څخه د دواړو پیغمبرانو د دواړو انبیاو رسولانو واقعیات ته د په مخ کې بیانوي چې یو یوسف علیه السلام دی او بل موسی علیه السلام دی. له دواړو سره واقعیات پیښ شوي دي او دومره عظیم واقعیات دوی سره پیښ شوي دي، په دومره سخت امتحاناتو کې راغلي دي او بیا هغه وخت راغلی دی چې دوی دواړه هلکان دي او د دوی دواړو بچپن دی. نبی علیه السلام ته الله تعالی تسلی ورکړي. او د نبی علیه السلام واقعه نبی علیه السلام زندگی د مکې څخه وروسته دا هم بعینه ډېر مماثلت مناسبت لري یو تره ده، یعنی د دوی دواړو واقعاتو سره. نبی علیه السلام سره محبت چا کاو؟ محبت مور چې مور ولاړه له دې دنیا سره. بیا نبی علیه السلام سره نیکه حضرت عبدالمطلب بیسیکل هغه ولاړه له دنیا سره. بیا حضرت ابو طالب نبی علیه السلام اکا له ده سره محبت کاو. د نبی علیه السلام دپاره تسلی ده چې له هغو سره که یو محبت کاو ستا دپاره دغه د محبت کوونکي ما دومره پیدا کړي. نبی علیه السلام غار له ولاړی او یې کډ هم نه دی تللی، په کوچنیوالي هم نه دی تللی. یوسف علیه السلام الک دی تللی دی، ورونو ولی دی ساله. نبی علیه السلام ته الله تسلی ورکړي چې یو خو ستا هغه زمانه نه ده، ته ځوان او بیا یې کډ نه غار له تللی. په غار کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در سره. نبی علیه السلام له دې څخه وروسته بیا تللی دی مدینې منورې له. په مدینه منوره کې نبی علیه السلام هلته چې کله ولاړی بیا ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه کور ته تللی. د ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه کور ته صرف داسې نه دی، نور صحابه هم ډېر خواهشمندو. هر یو دا ویل چې زما کور ته ولاړ شي، زما کور ته ولاړ شي. نبی علیه السلام حکم وکړي زما وښیي لکه دې ته امر سوی دی دا کوم ځای په کوم ځای کې کښېنستله زما هغه ځای مسکن دی. د ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه کور ته تللی 6 میاشتې یا په یو روایت کې 7 میاشتې د ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه په کور کې. نبی علیه السلام په مدینه منوره کې 10 کاله دلته ژوند کړی دی. بیا 10 کاله بعد چې کوم دی نبی علیه السلام مکه فتح کړی. نبی علیه السلام لکه موسی علیه السلام 10 کاله مدین ته تللی، واپس رالی برته خپل وطن له چې کوم د پیدایښت شوی دی په مصر کې
د موسی علیه السلام مصر له بیرته راغلی دی. نبی علیه السلام 10 کاله بعد له مدینې که راغلی دی، مکه فتح کړې ده. او په 10 کاله زندگی کې له نبی علیه السلام سره په مدینه منوره کې داسې نه دی نبی علیه السلام چې له ده سره دومره پر ده تکلیفونه نه دي راغلي، ازمایښونه راغلي دي په نبی علیه السلام باندې. لکه له موسی علیه السلام ته خارجي مشکلات پیش و سیدنا یوسف علیه السلام ته داخلي مشکلات پیش، نبی علیه السلام ته دواړه پیش. نو د نبی علیه السلام زندگی د دوی دواړو له زندگی سره ډیر مناسبت لري. او بل نبی علیه السلام ته په دې دواړو واقعاتو ته الله تسلی ورکړی دی. په دواړو واقعاتو کې ډیر ښه ربط دی په دې دواړو واقعاتو کې. او دا د قرآن کریم یو حسن دی، د قرآن کریم جمال حسن په دې واقعاتو بیانولو کې الله تعالی شغلی. او د امت دپاره الله تعالی په دې دواړو واقعاتو کې سبق نصیحت دا شی دی چې پر انبیاو باندې څنګه تکلیفونه راغلي دي، چې کله د دوی بچپن څنګه تکلیفونه راغلي دي، بیا چې کله دوی ځوانان سو ولما بلغ اشده واستوى اعطيناه حکما وعلما، بیا د دې وروسته بیا کوم تکلیفونه پیښ شوي دي انبیاو ته. او دغه رنګه نبی علیه السلام سره کوم تکلیفونه پیښ شوي دي په ژوند کې. نو زموږ دپاره په دې کې ډېر عظیم سبق دی، نصیحت دی د انبیاو علیهم الصلوات والتسلیمات.